مدینہ منورہ کی قحط سالی راضی دا حضور علیہ السلام مبارک یو صحابی بلال بن حارث المزنی راضی دا حضور دربار تا او دا حضور پا دربار کی دا آغی عبو دا پارا سوال کئی چوب نشتا قوم تا یا رسول اللہ استسقل امت کا فإنہم قد حلقو یا رسول اللہ دا خپل امت دا پارا منستا دربار تر آغلی او دا آغی دا پارا غوارو باران غوارو زکا خلق حلاکی دون کی دی یعنی ضرورت دا باران دے ضرورت دا عبو دے صحابی دے و دربار دا مدینہ منورے دا جانان مبارک ترازی ہو چکل دا حضور دربار تراغے نو دا حضور دربار کی خوبیا آغا سشتا چکم دے انسان پا سوچ و وہم و خیال و گمان کم نوی حضور علیہ السلام مبارک خوبیا دمر سور کئی بابا جی مبارک باکسر دا شیروے تو آیا ندر تے کیوں بد نصیبہ ہزارہ رنگا وچ رنگے دے محمد تراش دا حضور در تا بد نصیبہ بلخوا مزا دا حضور در تزان اس پارا دمر پا زرگن و رنگنو کے بد رنگ کی چستا ببل سے تا ضرورت پاتے نشی دا سے بد رنگ کی چی پویل چیر باندے مناستے و پٹول دنیا کی بستا دا عزت غوغاو چرچا بھی بیا دا سے بد رنگ کی چی پیو آواز باندے بدے نوجوانان خپل سرونا و خپل زانونا قربانی دا سے بد رنگ کی چی دا غد لسانیت دا بدبودار نظریے نہ ہٹ کر کہ پختان دی و کہ پنجابیان دی کہ سندیان دی بلوچان دی کہ ہر سوک دی خدا سے بد رنگ کی چی دا سے بد دا خلق و پزلونو کی ورنن باسی چی ہر طرف تا بستا دا پارا دا منی و دا محبت غوغاوی ستاسو مبارکو پیو آواز باندے بخلق پل زانونم قربانی او ستاسو دا پارا بچے کم دیا غمین و محبت لری چی دم رمین بدخ پل خاندان و والدین سرم نکی دا سی با دی رنگ کی چی دا علم دریاب بم در لدر کی دا سخا دریاب بم در لدر کی دا جرت و دا بہادر دریاب بم در لدر کی واللہ چی بابا جی مبارک بکلم دا شیروے قبل امیر المجاہدین تو آیا ندر تے کیوں بد نصیبہ ہزارہ رنگاوچ رنگے دے محمد نو واللہ العظیم ذہن تبرات اللہ چی بابا جی مبارک خو دا مدینہ منورے دا جانان در تزان سپارے لے دے او اغی مبارک کو بیا دس رنگ کڑے دے چی دا دے وقت دا دے زمانے پا ہر وصف بانے دا ہر چانے بیا بے مثل و بے مثال پیدا کڑے دے ولی عزت مندو دا حضور در کے عرص شتا وہ چکم انسان دا حضور در پری خو دے دے ناغا بیا در پا در خوری پا سر گرزی بلال بن حارث المزنی راغے دا حضور دربار کی فرمائی چہ استسقل امت کا دا خپل امت دا پارا دا اللہ جل جلالہ دا باران طلب کا چکل دا مبارک دا سوال دا حضور در کے اوکو زما جانان مبارک یو صحابی تا خوب کے راضی چلار شو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک لا او زیر ورلور کا چا اللہ کریم جل جلالہ بڑیر زر سبحان دا رحمت بارانو نراو برے دا عزت مند و صدی دا حضور علیہ السلام پا در کے ہر سے ملاوے گی خونن چکلا امت مسلمہ دا حضور در پری خود او مغرب تا اتخپوت ازان ورواچو نن حالات دے حد لراغلل چی دا ہر طرف نہ مسلمان چی دے دا پا خوارے کے دے دا پا تکلیف کے دے دا ہر طرف نہ مسلمان چی دے نو دا پا ازمائش و ابتلاء و امتحان کے دے مغرب والا چی سنگا لوب غواری پا منگ باندے اگی لگیا دی او اقا سے لوب کئی او بیام منگ ورطا ترسا پوری دا یقین ورنکو چی اسلام دا امن والا دین دیو منگ امن پسندیو پختانے یو مطل کئی مڑم شو پڑم شو مسلمانان مڑکی گم پڑکی گم یا زیب زیبانی وجود ہم کٹ کی گی داغے باوجود ہم دہشت گردی کورون مرانی گی بیام دہشت گردی بچی یتیمانان کی گی بیام دہشت گردی معشومان بچی چلا دا ٹوپک در آغستو قابل ندی اغم ٹکڑی ٹکڑی کی گی بیام دہشت گردی او بیا کون لگیا دے زل پا سرکاری سطح باندے حکم شوے دے چھ پا سرکاری سطح باندے دا کرسمس تقریبات مناو کہے اب یا وزیر اعظم ویلی دی چھ زمونگ چھ دا کم دور دے پدے دور کے چھ دا کل تیر شی تاسو تا پتہ لگی چھ مونگ تاسو لسس ندی کڑے میں دا خبرہ خورشتیا دا ہر سم چکڑی مغیل مکڑی دی ہر سم چکڑی دی اغیل مکڑی دی او ہر سچ کوے مغید پارا کوے خو عزت مندو یاد ساتے دا اللہ جل جلالہ فیصلہ دا کہ تاسو ورتزان پخپو کے دیر زیادم حلال کے دیر ورتزان پخپو کے حلال کے خدا دا اللہ دا قرآن فیصلہ دا لن تردان کل یہود ولن نصارا حتی تتبع ملتہم تاسو نا تراغی وقت پورے راضی کی گی نا چھ ترسو پورے ورسر یہودیان شوی نہیں ہے چھ ترسو ورسر عیسائیان شوی نہیں ہے چھ ترسو مداغی پرنگ کے زان نہیں رنگ کرے او داغی دن منی قبول کرے ترک کا وقت پورے چھ ہر سم ورلو کے نرزا کی گی درنا راش اللہ و رسول رضا کے چمدک کا خلق تاسو قول اللہ پاک راولی
عزتمندو د ټولو نه لوی دغه پیغام کمې دی بابا جی مبارک چې خپل جون تیر کو هغه امت مسلمه ته به دغه پیغام ورکاو چې امت مسلمه که واپس چې کم دی عروج غواړي هغه د راشد حضور در ته د ځان وسپاري دا د لبیک نعره به چې والا په دې کې مقصد هم داو مطلب هم داو چې مونږ د امت دا واپس اکا ځای ته راولو ګوره په یو نعره کې دومره طاقت او دومره پاور دی چې ټول کفر ته پریشان دی نو سوچو کې چې دا کله اسلامي نظام په دې وطن باندې راشي وایي دې باندې یعنی صرف په نعره کې دومره هغه باندې پریشر دی چې د دې نعرې نه پریشان دي دا څوک دي دا کم خلق دي دا خو مونږ ختم کړیو مونږ خو دی به واپس سر نه راوچتای کوم خلق د محمود غزنوي بچیان کوم خلق د صلاح الدین ایوبی جانشینان چې هغې د کفر په سترګو کې سترګې ورکي